بسم اللہ الرحمن الرحیم مسجد اقصی بیت المقدس باندھے چکم دور باران اوشو کم دوس بن باران اوشو اغتا سو مولی دو ماں مولی دو پاگے باندھے دو امت مسلم استر کی نم شوئے او جڑے دل پہ خلقو دغ وجہ دا چی دغ جڑا پا وجہ باندھے امت مسلم را بیدار شوا سڑکون تراؤتا چوکون تراؤتا چوراہو تراؤتا دغ ان علاوہ زد حکومت پاکستان د شاہ محمود قریشی بے حد مشکور او ممنون زکیم کزه دا غزی کرونه کما دا به مناسب نه اغه با ما د بی بی سی سره په مرکه باندې وورېدو اغه د قوم متحده په اسمبلی په فلور کې چې کوم خبري وکړي نو داغي د خبرو سره سره د غزینه د دغه اسرائیل چې کوم نماینده کوم سفیر ناس هغه په تختیدو باندې کامیاب شو هغه د غزینه ووته د شاه محمود قریشی نه مخکې د بیت المقدس د فلسطین چې کوم سفیر کوم دغه وزیر وو هغه د شاه محمود قریشی سره په دغه پروګرام کې یو ځای وو یو ځای ناستو دغې نه علاوه د ترکو وزیر خارجہ هغه موجود وو د ترکی وزیر خارجہ چې هغه کوم شاندار په غزه کې دغه کوم سپیچ دی دغې په حواله باندې دغې بار کې تاسو په خپل کې وګورئ په بی بی سی باندې موجود دی چې هغه کوم شاندار سپیچ هلته وکړو کوم دا وسلی نه ډک یو پورا اعظم تقریر هغه وکړو دا غی نه روسته بیا شاه محمود قریشی چې کله را پاسېدو نو د شاه محمود قریشی هغه خبره زه ير کولای نه شم چې بس بہت هو گیا بس د دې نه خو نشی کېده ما ير کوي دا خبره چې موږ په فلسطین ته نه صرف د خوراک او د صحت په حواله به سامان نه وړو بلکې هغه سازو سامان به راوړو چې په کم سازو سامان باندې د اسرائیلو هغه کم ٹارگیٹ زگونه چی دی چی کم پا پلسطین بانده حمله کئی نو اغا با مونگ پا نخکو دا دیر اولی بیان ده دا دیر خو اثر لری او دی اثر ولرو دا اغی نروس تا اخو وو تو دا اسرائیلو چی کم نماینده ناسو دا اغا زین وو تو پا دا اغا موقع بانده دیر خو سپیچ خو تقاری روشو خوشا میں متخری شیزی کر بزا کز کوم چے دے دا پاکستان وگڑے دے دا تعلق دا پاکستان سره دے نو پتہ غ والا باندې کدا زی اپریشیٹ نہ کمنو دا بظلمی دا بزیتے الحمدللہ خنو نمائندگی وکڑا پکارم دسے دچ دسی نمائندگی وکڑے شی دے تو وئی نمائندگی چے شاہ صاحب تا حق ادا کو تا بالکل حق ادا کو ستا مرکم ما وکتلا چے دا غین روس تا د سپیچ نہ روس تا کم دا بی بی سی سا کم مرکا وکلا غم ما وکتلا نو تا ته سلوټ د دغه نه وروسته زه امیر جماعت اسلامی پاکستان محترم جناب سینیٹر سابق سینیٹر سراج الحق سینیٹر مشتاق احمد خان چې د ډے ون نه تر د دې وخته پورې هغو په قلاره نه دي او هغو خپل کار هغسې جاری نیولی دی ولې چې د هغو جلسې اعلان شوي دي نن هم د پاکستان په تمامو ښارونو کې د جماعت اسلامی لوی لوی غټې غټې جلسې وشوې چې څه جلسې پکې مام رپورٹ کړې مام تاسو ته وښودلې خو بار کې د دغې نه علاوه یو شمېر نورو پالټینو به هم خپلې تبدو کړي هغو ته هم خراج تحسین زه پیش کوم چې په داسې معامله کې موږ د فلسطین د غیرو مسلمانانو دپاره که جهاد ته نشو تللی نو کم سې کم په دې غرمو که نن موږ ودرېدو نو د خدای په ورځ د قیامت به کم سې کم د فلسطین خلک دا ګیله خو به نه کوي که نه چې یاره دا مسلمانان دا په دغه وخت کې زمونږ سره نه ودرېدلی نو الحمدلله شکر الحمدلله نن د پاکستان غیور عوام نن د پاکستان غیور عوام نن د فلسطین د خلکو سره شانه په شانه ودرېدل په دغې باندې زه د پاکستانی قوم ته هم خراج تحسین پیش کوم الله پاک دې تاسو هم دقسې لري دا څنګه چې نن تاسو کوم کارکردګي وکړه د دغه کارکردګۍ تم او هیله ستاسو لرمه بار کې جلسې خو اعلان شوي دي په 30 مئی پېښور دی نن اسلام آباد کې موشوې دلته دیر کې موشوې په نورو زګونو کې موشوې کراچۍ کې موشوې بار کې وروسته به څه شیډول جوړیږي آیا دغه جلسې به هی که به نه هغه په خپل ځای خپله خبره خو بار کې ډسبندي وشوه او په هغه کې د فلسطینیانو جیت وشو سیده سیده خبره زه ته دا وکړم چې الحمدلله د فلسطینیانو جیت وشو د لیندې جیت وشو یاره د زوی مچې د مچو غند جیت وشو د غشي جیت وشو نن په غزه کې د فلسطین خلک سرخرو دی نن د الله اکبر او جشن او داغین علاوه الته هغو آتشبازي مو کړه وجه څه ده اقم مسجد اقصا کې نن هغوی د جمعې مونځ وکړو اقم مسجد اقصا کې چې په کوم باندې هغو ځان د ګازرو د مولو په شان کټ کېدو ته تیار دي خو په مخ مسجد اقصا باندې سمجوتې ته بالکل تیار نه دي نو په دغه باندې زه یو ځل بیا پوره قوم ته
شاہ محمود قریشی تھا اور سونا وگڑی چی پتے تحریکوں کی نن شرک شو دے ٹول تخراجی تحسین پیش کو ما دقا تمو ہی لرا دن لرما چی انشاءاللہ تعالی کل با دد سے دا مظلوم و مسلمانانو دا پارا اے من خود انسانیت خبرم کو من دا انسانیت خبرم کو من پا دیوں خپا شو چی کل پا انڈیا کی کرونا رالا و مسلمانانو تا ادری دیلیو پا ہندوستان کی مسلمانان دا ہندوانو تا ادری دیلیو اخپل جماعتون اخپل مدارس اخپل دفاتر التا ہم ایون ما شرکڑن دی جماعت اسلامی ہند پاگا کی پیش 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 او داغی پا حوالہ باندے پا نیوز باندے دا ہند امیر ذکر پا مختلف وقتوں کی شوئے دے دے وقت پوری داغا پا خشان باندے ذکر کی گئی مسلمانان دا بالکل دا امن خلق دے دا محبت خلق دے دا تشدد نخوخی دا پخپل زانم تشدد نخوخی دا پا بلم نخوخی انو انشاءاللہ تعالی زمان دا محبت دا رواداری دا بجاری نو زما په اخیره کې دا یوټیوب چینل دا تاسو لایک سبسکرایب ځکه کوي چې د دې وروسته کله بل کوم داسې ویډیو چې هغه سب په در رسیدو کې تاسو ته کامیاب شوم. ستاسو یو جهان مننه، ډیره زیاته شکریہ. السلام علیکم.